Assalamu alaikum. Sangale, herde, tic-tac, fie, vahatirigi. Stasu pahial bande, da dumra kule zece de, da ba kamzevi, a stasu zehen tabasual razi, a de la kule la kada, de la mazedara la kada, ma vece za da de akpalu malguru, akpalu dostanu da para, yo neve mohtalefa video ukam. او د دې سره چې کوم دې شیر کوم په دې باندې موږ تاسو د لایک سبسکرایب او تاسو د کمنټس او اشد ضرورت دی دا قیوم خان دغه د موټر سایکل روان دی قیوم خان سیټي چې کوم دې په موټر سایکل باندې تاسو دې د ډیوټه نه روان دی نو زه تاسو ته وایم چې دا د مردان رنگ روډ دی کوم چې دا جی ٹی روڈ د پاسا گجر گڑے سر تیر شوی دی دا دی خواتا بلکل منگتا مخامخ ملکن سواد دیر چترال دا علاقی پرتی دی او دیر خکل نظاری دی دیر خکل علاقه دا دیر مزیدار علاقه دا زو تاستا هم تاستا اگو ره تاستا بڑیر خوندر کی دا نظارا او دا هر گاڑی روان دی بلکی موٹر سیکل گاڑیو دا اللہ تعالی دی علاقه لڈیر حائس ور کردی او تاسو کتا چی دا موٹر سیکل و لڈیر غلط راگی خو اللہ تعالی دا حادثونا بچ کو او اللہ پاک چکم دی اغا حادثونا بچ کولو و لذات دی تاسو کتیش دا چکم دی چار سدی و لسائید دی دا د 400 نه دا لار راځي او دا لار چې کوم دی نو د ثوابې د طرف راځي او دا لار سیده چې کوم دی مردان ته ځي او دا نواز هوټل او ریسټورنټ دی دا ډېر مزیدار او دا ور سره چې کوم دی ګل نرسری ده ګل نرسری ته چې تاسو وګورئ ډېره مزیداره نرسری ده ډېره خوندوره نرسری ده او دا ډېر ښکلي بوټي دي ټول د لاچانو بوټي ته وګورئ ډېر ښایست لري دا رکشي دي مزدورو ته خلک ولاړ دي تاسو کتی شئ د دې نه نور مزیداره نظاره هغه ډېره کمه کیدی شي ډېر ښکلی موسم دی په اسمان کې چې کوم دی وریځ ده اثار د طرفه لږ ډېر باران هم شوی دی او دا چې کوم دی موټر را روان دی خپل منزل طرف ته دا رکشه چې کوم دی لاړله دغه د ګنو والا پروګرام دی کلی دا غنی او درود دی ډیر مزیدار ډیر الا زغت نه ډیر زیات متاثر شوم او امید لرم چې تاسو به اوم چې کم دی د دینه ډیر متاثر شه الله پاکم فساتا حادثه او باد